سلام عليكم اجيسي ابو اختر دي مبارك سلام عليكم السلام داسكه چوکی دارا کدم دا اختر وګوره خلن بيدلای بده سبب بيزيد اولي ګور اجيسي دا ملند ګوره پم خوارانه باندې مو وکه اول خطا قربانی نه کوله غستا خپل کار دې مو بکسل شو ویله بیا دې چکل وکړه پس دې حلال کړ خدای دې در تقبل کی هغه لاش پاش وکه چې وی کنه چې اډو کی وخه دې مخ تراولې ګر خوارانو ته او ځان ته دې هغه کی په یخچال کې واچولې دا دې ست خپل کار دې کنجو سړې کنجو سې کې دې مون کار نشته دغه خپل شخصي کار دې ګور اجي صاحب لږ زره د پاکي لږ زره دې خپل گاوندی توپ خیال ساته چې نو وکړم وروره چې دې د بیجی زی وروره ک جان جر خبر اخلاص وا بیجی زی ممړ کای مې وزدلې زم تی په عذاب مو خدا غلر دې لاندې را غورځولې او په سړک په سر دې اچولې او چې څوک تیریږي وروره یو بوی دی یو مچان دی یو مچی دی په یو بد ورځ د سپیر ازي په کې بس خلو وخی بد حال و دامه په دې خلته کرا واچو مال چې ولې د تبرک دې برته دې کوټه درولم اوس په دې اخچال کې سر سره ساتي او کوخري وي خرنو شي جان دي یا زه خنه خرم ته غریب سړی ته او خرنو تا ولې ما ته راوړل مسكين سړی دغه شان خرن کې بج بدن سره پی ګورو نه مرا کو مسكين خدای کړې مخ مردار خور نه مستغونه چې دا بز خرم دا ست خپل هغه دی واخله دغه ځکه واچو په اخچال کې نه نه واسه د مردار یې دی یار سمردار خور چوکیدار دی خدا غست اس کار دی دا بس روزه بعد ورسه وی دا زو سه په وکمه تاسو بس یوه د کماته وګورئ زب ام در سره ولاړ سم بربا د عارف خان دی کرم در سره ولاړ سم د حکمت دی کرم در سره زم شام زرا زم ته خو بس یاو د کرنی ته خارج راغلی شپه باندې کوي نه شپه څنګه کوي سره نه وخت ده خود نو لاروي صاحب تاسو 15 دقیقې د باندې راته ودرې زه ارمل صاحب د سو خبر سره لرم ښه سید مقصد بیا زر کوي چې نه وخت ده سید مونږ عمل ته درته ولاړ یو سید زه به مرسم تکشنه ستا سره مې دوه خبرې دي خو نه وخت کې زه به ورسم د باندې درته درېږم ګوره وروره زه به صفه خبره درته وکم بد کار دی وزه تا ته دا خبره کوم ما ته شرم درېږي مګر ګوره اختر دی موږ یو ځای زو په هغه ځای کې وروره کجاره په سرخان کې سپراته یو لږ لږ خورو بلا زوز نه ولاړېږي تا بیا کم کار دی چې ته زه په جې غریبي کې دوه میوه میرا وړې ده زه میلمانه په وزه بلا ته جیبونه پر ډکه جیبونه جو پر ډکړو مې ده دا اوس جیبونه پر ډک پاسه جره پریکړه لاغه دوه ناس خاموشه دغه دونه منې یخ دونه کې ماسه دونه منې دونه منې دونه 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 نه اوس خطا وزه ما داس وکړه ګوره دونه کې مرا واسه مال پر لارې چې خوره یو سبا تا تر صد ته دار کوم داس یا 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 دا خبرې بنکه دا خبرې بنکه دا خبرې ما ډیر دا خلاص ته زموږ کرا سد به مې ودانې جیب ته واسه سکر درځم لانه په دا باره کې دغه وکړه بخښ دې نه اورې سو کار واچو مې ور واچو درته چور واچو دې ته خو نه وره کما ور تول به وا چور واچو چور واچو دی خې کنج سړی چور واچو ها وګوره هر په پستا ګرد د جوازه ګرد ها وګوره داج نه جوړه کې دا دوه نه د سبقه دا مست اوس په ګرد خوړل نو اشه د غمر واچو وچ تط وچ تط وچ تط به سبقه په جګرانه کې ها دا چا وګوره دا وګوره نور خو نه ته وګوره سم په جګ زمش کر راسه شه جبونه څه کوي چې لمن در ډکوم ته بخ کنجو سیار بد کار نه دی خیر خیر دي ته دي ته ما کار نه دی کړی او خان لالا او ما قصاب یم از ځان ته پیسې پټول او ما راو باسا وای اوخ پس راو باسا راو باسا تاسو خبره خو وک کنو اختیار خبره ده اسه ده چې خیر ادا وکما چې زه به قرباني کوم ډیر ثواب هم لري خو افسوس چې
افسوس چې بیا می وسه نکیږي چې قربانی وکم قرضدار شمه خیر که ولی ولی زه څه خبره ده سکه ده زه ولی راغله ولی ادم خور غلی دې ویل دې چړې پلاس کې دې ما دې داسې ونی ولی ادم خور غلی ادم خور دا ورځ نه ما په ډرامو کې کتل دې هغه د شپې راځي ګوره چې څوک دې ونه بجل دلې نری د کور مخ ته ولاړ دې ورڅ دې چړې پلاس کې ادم خور دې راځه زه تک شنه چې ادم خور دا ورځ تک شنه چې دا مېلم مې وادر سو نه خوري او زه راځم شه دا خو ډېر خور کې سړی دې دا شو نه وادر راو باسا او خان راو باسا اجي څه ستړی مس کمیاوی څوک ده زه قصاب یم راغلی ما چې دغه قربانی مالم چې راوي با سيدر تعالی علیکم خیر سره خدای دې برباد مکه خدای دې تبا مکه د سپره مخ ته نیولې دي قصاب تو خدای دې سره وځه دغه سړی راوځي نو هم دا کار دې کنه وایسته که چاړې کښته که کوشنان دې ګرځ دوه بیره ول نو واده ته خو سر نه زما واجی سه خو هم دا می کار دې وینم به خما خره اوس کنه زه شپش پسونه لال کړ خپل د همسایګانو د راتو ګور سوند خو پاکم ته خو دغه سیل کده فلمو بل اته نو په دې علا ول کنه زه قصاب ګرځم دلته په دې کورونو کې ما ته را ول چې درته علا لیکم دا زما خبره واوره ته اوس دغه سړی به ودا سړی دغه د نظافت اوس مرحت ک ځان خو پاکی ک خپا کې وګرځې په کوڅو کې د ګرد کوشنیان و بیرول دغه بلا ولا فلمان موږ ګور ادم خورې دغه د ادم خور رنگ دی بیا چې چاړې نه ولې برتون در کوم ځای پرې شي دي اجر دی وګور د لاسونو جو وګور چې څه بلا دی واخلم خیر د کوم پاتې تاسو خو ساته درې ما څلو رمې تیم ساته راوي بس چې الله علیکم درته زما د لاس دغه نه ده چې الله علیکم بس هغه خو مان ټول کله نه مړیږي د مزینه بس دغه زه چ بیا رانه سه پجا کوڅه کې شه او زموږ په کوڅه کې کما بیا ولیدل شه دا چاړې در ساخه مبه بل شي ولاګه کم په داغه چړو زغله ولې در خپل در کوره یا ونه د څونه ګلور توګر څونه پیسې ټوله کړې دي یار سوځه ټوله کړې ده ګلو دو سو افغانۍ دی وخت لاس ګنان را سره او بیا غزه کې یو سړی راته ویل چې دا راته ماتیک تا څو ټول کړ زما د پښتنه کوا ما یار د بادور اکا دی کر ولاړم ته چې زی ما ته را ولاړ سو دغه سری لوټه را دا ما ته زبر واخ واخ زما نه چې په کار داسې څه ای چپ چپ او ماما دی ماما را لې ماما دی ماما اختر او دې فخر راسه ماما ماما کته نو راغلی مالانو مرنو بخیر راسه ماما ماما دې بخیر راسه السلام علیکم ماما دې بخیر ما ولې چې سبا دا برکله وي خیر چې اوس راځي خیر ماما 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 خیر ماما خیر ماما خیر زه دې خیر ماما خیر ماما خیر ماما دې بخیر دې خراب وغځو چې چا پیټه ها چا پیڅه کوي چیرته دا هغه مونږه خورکې مې چیرته ده دلیل هغه د میاش زنانه میلمانه راغلی په بل خو دا هغه کار دی څنګه یاست ولا شو کوم ور دی ډیر دی په خدای بس والا ډیر می یادې دی ماما تر دې زه پور می ځان راسته دی کدا اجا ها ماما ماما مشته ونن خو د اخترې راکې د خیر سره ماما مې نو ماما ته دا وایې چې قربانیم کړې کنه ته خو پوهېږې کنه چې ما ته دا جیګر سخت خوند راکوي کنه چې چیرته هم خطا کړی نه یې بل چاته هم نه یې ورکړی ته خو ته مونږ ته اختر مبارک ماما ولې په خوا چې به دا راغلې درازې در مخ در سلام در مخ به دې پیسې راېستلې اوس موږ سارې چې ماما ماما درته وایې چې پیسې ته نه تاسو ماما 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 مې نو څنګه وکړم ماما ته ماما وای ماما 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 پیسې راو تاسو داسې وایې چې د اختر نه مخې کنه مکتب ته تللی کنه نه یې نه تللو زه خو تلم زه دای نه تللی د اخترې مور کو ماما پیسې تاسو یې درسو واخدای کنه پیسې دا او ست دا ماما ته څنګه وکړا مشر ماما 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 زه زم بالا زم می دې ډیر ستړی ماما ماما وخت نه لرو ښه خبر ته پیسې راو بس ماما اخترې ګوره بیا مې اګي ته ګوره کوم ګوره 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 زه د کوم ځای نه ستړی ستومان راغلم تاسو را ته دا خبرې کوي نه ستره سره ما خو ځان در نه اخو دی خو کول خو تاسو ماما پیسې برکه اختر دی خو ته در نر خو نه واه تن خام نه د اخیسته خو مبارکی نو ور کوي دل ته در ته غټ غټ راغ نه دی دا صدا کوشنان چمو نه کوي ماما دی ګوره ګوره خو راځه نه در کی نشته پیسې خیر دی ماما باندې شو من نشته کنه کنج سیم کو په خو خو ته ته دونه پیسې به ماما دی خو تاسو په خبره نه پوهیږئ دا تاسو دا واسکټ
پکې وای لټاوې نو دا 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 چې ما ودرې چې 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 ودرې دې وګور تاجی کې تاجی کې دا پر لار چې چېرې غاترونه چور کې هغه کاټې آی ماما ودرې درون شي ما پیدا کې هو دا چې دا دې غوړه چولې ما پیسې نو پیسې خو نه شته کې زه اوس پوس ولم دلته خو ما زه اوس پوس ولم شي شي باندې ماما په خوانه ماما نه دی ماما چې دی اوس ماما دی نه دا خو تا خو رښتیا وایې ته ډېر هوښیار خورای مې کنه هغه وختونه نشته چې ما سره به جیبونه هم د پیسو نه ډک وو اوس غریب یم ته به اور په خدای وکړه چې د کوره تر دې ځایه په دې ګرمۍ کې پیاده راغلی موټر کې هم نه یم راغلی ماما داسې او تاسو زما خبره بیخي نه منې یا یا اوس ومنله ماما خلک به وایي چې ګلو مدو سدو ماما لري دې ته مونږ ماما وایو هوټلونه وګوره سپینه ږیره وګوره قواره وګوره لکه د غر تاجر چې دلته راغلی بس جوب کې د موږک مونډې وایي مونډې نه وایي زغلې ورسه دغه وکه ماما خیر دی بلا مه کوي مه کوي ماما طبیعت رسه که شاید بل ځای پټکړي برای وروسته راکې بلا ماما ګوره بعد هغه سړی دې چې یاد کړي قرباني کړي ده کنه گاونډیانو یار ماما فقط په عمر د وخه نه واسه دی ور ور ماما ور زه دې په سر راغلم چې اجیګر مې سم ماما ته کور ګوره مړ زو میاله مو ته د لیک ته د لیک شن مړ راځو میاله عادي ماما راغله چې ورته راوړه او دارم بیا ور نه سو زم زم ګرځم په زه په مخ هم خا سلام علیکم او په خیر په سل ربی سره مو شي اختر دې مبارک سه کوي جوړ خیر سه دې سد دې شه اراده چې تاسو مهرباني بس بس دلې سامي دلې سامي قرازه او چه مې به اوس کو قربان جسم خیر سه بس اوس پښتنه در سه کوله دا پښتنه جواب کړي راکې ستا قربان سم دا به ډېر شس دې دې خیر کې څنګه چل دې چې دې لاس ورونه یاس کنه یاس او شکر الحمدلله او اره وته در یو موټر ولاړ دې کیا ولاړ دې موټر دې پکار دې یا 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 قربان جسم موټر دې بس دې سن کوم نو څه خې به خو خبر سره نه کې چې داسې دې هو دوستي هو دوستي دوستي خو لاکه در سره وکم چې بمګر سره کې داسې ګرد خاندان ما تراس دې په پښتنې مې دای چې ورورکه جان د اختر را روان دي اختر دې ګر سره په دې اختر کې ته د پسنه ولې نه لاله وی لس لس ورونه یاس اره وته یو موټر ولاړ دلته د خدای خو غلان جام سایجم خوشم پیژنې ا اتوره پردا چې پر دروازه را زړیږي سید کریم اکا سلیر مش ساته مسترګ اوس بیا سید کریم اکا سولمه ها غلان دي چې خې شنه قرار خبرې کوما ها سترګم بس دروازې دي چې وز بده دي د کور غوښه راسي وز براسي وز براسي وز براسي خو در وړل کنه غدا دروم نیګلا و به خجره ولې ژله ها په ګردم صوب سونه لال کړل ولا د سې چالو چې دغه لاس واړورونه ای سره نه جوړیدل یو ویله و خلاله و بل ویله غیاله و بل ویله دا به خلاله و اخر د مورم راځګه شوې ګوره ای جال جال مکه وای یوازې وای زب یو پسا لال کړم ټول غاړي بخلاصيږي وای قرا کینه بس امغه بی بیاجی لال کوم مونږ ټول بس په خورلو کې بیا ګرد سره جوړ سي ناس چې خريس چې کله چې به د خیرات ځای راسي بارونه ګرد نه سره جوړېږي یا ولا نه جوړېد نو موږ ویل چې اسې نه چې خدای مکه ګنا پکې وکړو او یا وبل پکې خفه کورونه نو هغه نن بيخي ونه کړل ما غدا عادي قرباني ته ناس ټول دغه نه خدای امتحان زاید د مکه سپیره خپل دې بنده کبه سپیره خپل ته بنده کده په کار مکه چې غریب یم مگر ولا کاش بنه تر اوسه دا سب که بس دغه ته بیا شه جوړې سره ووز لس رونه سره ووز جنگ ته شه جنگ تیار خپل مینه د تاسو سره چړل نه غواړم نه می دا لاس ستاد دی ګنده مخ ته درول غواړم چې جوړه نه جده داخلي سره بیرج نه جده د لاس نه جده نو نو څنګه شو رکیګه ورکسي ورکسي جر ورکسي دا وز زمدا یو نه د خیرات پر ځای نه بره وز زمدا د کلی مشران را ولنګ د خلک سواخې ده نا سوکه وعلیکم السلام جوړ په خیر څنګه حساب د قربانې لګوخه کرا کی بس دوا بدر تا وکم غریب سړی ما پروسه کال اختر کم چې غوخه خوړلې بیا به خې په ژبه نه دی غوخه خو نست زوانه لګلره یک په دې ستل کې به وي سب د قربانې لره کې پاتې
لریم نشته ورور. حاجی صاحب خیر ده چې لری نشته ده هغه سر پکې خو به د قربانۍ پاتې کنه نشته ورور غم نه دی پاتې کلم نه ده پاتې نه کلم نه ده پاتې حاجی صاحب نو کلم از غم نه دی پاتې زما مغزه پاتې زما مغزه خوري کې نه خوري بل شي نشته وم نشته خو ټول یوړ سر پر سر از غلی دروازې ټکو دا بډا بډا قربانۍ د قربان خودرما تا ډی ټول کړی دی دغه نه ما په خیال کې ولا کسا تل دی لکه تا ټول کړی زاد پچی مچی کې پاتې هغه برا وسم نه ساده کزا صاحب مار خراب و پچی مچی پاتې دی سب څوک اما غریبان غریبان نو څه څوک چې غریبان اس خدا غریبان کړی اس خود خلک خوب تم نه فریدي ګرد او راز دراب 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 درز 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 چې یو رخصت و بل را روان دی ورور نور کورونه نسته بل ځای نسته چې بعد غز ما کور تر خطا سي دراب دراب ارنګونه وي ماما سړی د غریبان سره داس خبرې نه کوي نو خو زه غریب سړی غریبان پر کوم ولاړ سړی چې سړی خوب ته نه پریږي چې دا لنګوټه دا زه خلاص کندر سره لاندې کم بیا ډینګ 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 بیا د سره روان يم چې شې دی و اختر دی غوښه راو باسه ورورګه کله پاچا راو باسه شیراو باسه یو دلبن ملبن خو په پدا کال مسکه نه د پکړ وس دلبن رنگ نه دی خو راي دلبن تاوان نه ده سوي ستا خراب طبيعت نه رسم از دغه دی اسابي مره خرابو تا بل مو س صدر مخره لید غسبې زابې زای پښتنه کوي اخیری مغزه غشتل ز مخفل مغزه پاتې د پسدانه دی پاتې غوشه نسته وروره شي نسته دوغونه غشته د دوغونه غشته څه پکې چې را جمع کړی دا خراسه کوړته دی بوسم کما په احتیال کې دوغونه ساتلې ولا کتا چې پشا کړی دا ظالم د خدای د دوه درو پسو غشه دی پشا کړی دا نورم غواړي ته دا خلاصته جمع را ته ګوري دا سربسته جمع ز په مومنانو چې شو خرم ستا غشته یا ته ما ته دا و چې ته به سباش باندې کبه مړې په دې د ته د جیم غم خوري امید خو لرو او دا دنیا په امید خورل سوی ده دنیا په امید واسه خواري وکاجه حاجی محمد داس مکو ګور یو تاسو یو دارینان په خلک کې دوغنه چالاکس ولاکس مان کډب سر ورسیږي مونږ دغه غوټیم په شاج د خلکو سوروره په زوره غوښه غواړي زیبلارس کدا خېټه را سفرې کوي خو دغه ډیره چربید دي په تکلیف يم دغه به درته په تور شي دا خېټه غټه کړې ده چې هیڅ چاته نه غوښه ورکه نه چاته خیر او خیرات ورکه ماجد ماما دغه انسان درته وام چې نه د پاتو خپل اختیاله درته راو بسم خو زم ملمانه لره ما دوغنه را ګرځول چې ماجد ما ملمانه په د وزر کم زیبلارس زه صاحب را خرابو کدا خرسه لام راتو چې وای د سره جوړ کم مکه دا نزه خر نه د وز ځنو زه مشل ته بخیرات او کغه ته لازم مشه غواړي چې په خلک مسوله خپل ځان ته نه وای چې عجب خلک یو خلک خوب ته نه پریږدو دا بټا بټا بلی سړی شزبان سرتمن ځوان انګوشتری په ګوته سات پلاس غوښه غواړه خای خوار مکه مړه غوښونه مراته نیولې دي اوس نو درې سره درې تر ته وګوره تا سترګې وګوره تا مخونه وګوره سونه غټ غټ مخونه مې په خوا به ما راوستلې اس په خوا به ما ته شش جې راکولې ستز د شیدو پیسو ما ګر سره زامونه ته ودونه په وکړله اوس دغه سی وېس ګر سره پر ما ته وانیاس یو ورځ نه ده دوه ورځې نه دي درې ورځې نه دي اے ته ته سم خا خوا ته اړې به شرم مړه غوښونه راته نیولې دي سترګې رډ رډ مراته کو دا چکا جو ولا ورو ما چې د ګرد عمر د مخماړه و شرمې جې شدو د میدر تویل هغه وګوره به شرم غوژن اخو ته ونیسی اے سورتا ته وامه ګوري دا په سودر سوتا سي داس کوي ها په خوازه ستاس په نامه باندې غلام احمد و من غلام احمد و من تاسو دون شجه کول دون شجه کول ستاس د شدو په پیسو باندې ماګر سره زمونانو ته هغه به ما ودون ور وکړل مگر اوس داس سیس مړه غوژن مرته نیولې پر ځای د دې چې جې وکي تاسو ماته تاوان کوي خورکونه کوي مگر شجه نه کوي غلام احمد کا کو خدای دې خیر کې تراس اورور دا دا خیر کی دیوانات سره جنجال جوړ کړي دا خدای مخلوق دی رحم پر کار دی د دین ازول پر کار دی ته پر وخت خواړو ورکو ته دوغه برکات چې په کور کې وره کم خوراک لري شي دی تلری مستې تلری پیروي تلری کوچی تلری هر شی تلری په ټوله کلی کې ستا اولادونه شایسته شایسته سپین سپین چاغ چاغ دی دوغه غو د برکات او ته خوش کوړه کې دا په دې تور تو ګوره سروته وګوره بدنیا ته وګوره ورورکه جان ولاته څه ملامت یاد په دې د وزارت وزارت څخه غوښتنه وکړه چې وسایوانان وژیدي ټولغه دشتونه مشتونه واخله کورونه کړل اوس د حیوانات ته پاره واښنه پیدا کیږي خو توه د وزارت ته وای چې ورورکه جان دا وګوري دا د وزارت
ایوانان وژی جی ایوانان تژی جی دی تزه وس واشه د کمه کمه سلیر وساته بزه پتی خورا کومه ګوره دغه شیدو ته ټوله هوت هواد ضرورت یا و چې د نور هوادو سره ازي دغه خپل وطن ته ولید کوس مسیه خپل د وطن د ول رشیدی خپل د وطن د ول ورول به موږ پودری او د نور هوادو د استفاده کو هغه مرته معلوم نه چې د غواجه د چی شي خو بعد زرات وزارت ته ولاړ شي د غوا ته دغه وخت تیرې دلته خوش کورته کې جنگ سره کې غوا پر سر لاس تیر کړه د خدای مخلوق دی وای پر لا دغه نه لټسوي دی وګوره پر دابل سره نه دی لټانه تو تو ګره غته خورکان لږ وږي دی لږه پناس مړی ک ګوره دا چیرګا د ناری وی اگې واچول د ستی تاته ناری وی راسه اگې می واچول تاسه اگې می واچول تاته ناری وی هر حیوان تانه زی چې تایوان و نازه درې د انې د درو سره ګل محمد کاکو ستا کیسه دونه په جان کې مشهور ده غوا غواچې د وخت بازار ته دیول د صبر کسه وی چو په یاد ده نو خدای دا غوا د برکت ته دونه شهرت لري دا و نازه و ورور پروانه کې وزارت زراعت څخه شکایت کو دواړه به وخت درځه دواړه وزارت زراعت وو چې دی ولې د فارمو ولات توجه نه کوي د حیوانات چې اتیاو دغه سره مرستام کارینه کی سامد زه دا چې وکه موږ زو د ګل محمد سره زما اوسه کار دی ستز د پاره زما اوسه وکه منو ور څنګه را مې موږ غوژنه بیا راته نیول یا ولاړم درې درې کس ولا دا واری بخښه غوژ راته غوښ راته غوښ درو سو داس رازا رازا شابش ما ما مې د پارسی وای دا غواګانی ما مې ما مې ما مې درځه د خیر Ha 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 ha